سلام لیک څخه خبر ته خراغلاست نن جمعه ده لنده نهویشتم چې د دسمبر له شلمې نیټې سره سمون خوري ستاسو پام راګرځوم د دې محل خبرونو ته زر ازماز ازئ د امریکا ولسمشر باراک اوباما د کابل واشنگټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک د نیټې لاسلیک کول څو نورو اونیو لپاره ځنډوي. باراک اوباما ته نږدې سرچینو ویلي چې سپینې ماڼۍ پریکړه کړې چې د امنیتي هوکړه لیک لاسلیک کولو ضرب الاجل د دسمبر له وروستۍ څخه څو نورو اونیو لپاره ځنډوي. ویل کېږي چې دغه پریکړه د ولسمشر حامد کرزي د وروستي مقاومت پر وړاندې شوې. ولسمشر حامد کرزي ټینګار کوي چې د امریکا له لورې د هغه د وال له مخکې شرطونو د نه منلو په صورت کې به دغه هوکړه لیک لاسلیک نه کړي. د دغه خبر نور جزئیات به وروسته خپاره شي. د کابل او واشنگټن ترمنځ د امنیتي هوکړې ترنګلتیا باید د اسلام آباد لپاره ناوړه پایلې ونه لري. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر پر دغه ټیکې باندې د ټینګار په خوا کې وایي چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته باید په دغه هیواد کې سیاسي تشه رامنځته نه شي او پایلې یې پر پاکستان ناوړه اغیز وکړي. اسرار احمد چوهدری یو ځل بیا د افغانستان د سولې له خبرو څخه د خپل هیواد ملاتړ خبره کړې. پاکستان هغه هیواد دی چې په افغانستان کې د ترهګرۍ ریښه له همدې ځایه خړوبېږي او تر ډیره په افغانستان کې جګړې ته په لمن وهلو تورن دی. ولسمشر حامد کرزی د نړۍ یوازینی ولسمشر دی چې له آیس آی څخه یې زړه ټوک ټوک دی. پاکستان په ظاهره د خپل مرستندوی امریکا د خوشحالولو په موخه د امنیتي هوکړه لیک له لاسلیک کولو سره موافق دی. په دې وروستیو کې د هغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر له 2014 کال وروسته له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په برخه کې اندېښمن دی او خبرداری ورکړی که چیرې سیاسي تشه رامنځته شي نو په افغانستان کې د ناورین پایلې به پاکستان ته هم ورسیږي. نوموړي ټینګار کړی چې د کابل واشنگټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک لاسلیک باید د پاکستان لپاره منفي پایلې ونه لري. موږ د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک کولو د منفي پایلو په اړه اندېښمن یو. د افغانستان او امریکا ترمنځ امنیتي هوکړه باید د پاکستان لپاره منفي پایلې ونه لري چې له 2014 کال وروسته له افغانستان څخه د اصاف او امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته باید په دغه هیواد کې سیاسي تشه رامنځته نه شي ځکه چې په افغانستان کې باید د بېثباتۍ لامل شي. کابل څو ځلې په هیواد کې د سولې د ټینګولو په موخه پاکستان ته لاس اوږد کړی او دغه هیواد د دغه بهیر د ملاتړ په برخه کې له کابل سره غیر عملي ژمنې کړې. یو ځل بیا د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر په دې برخه کې پر خپل ژمنې ټینګار کوي خو په رښتینولۍ باندې تل نیوکه شوي. پاکستان په بشپړ ډول د افغانستان د سولې د بهیر ملاتړ کوي او د دې زمینه برابروي چې افغانستان خلک په خپل برخلیک وټاکي. هغه سوله چې امنیتي هوکړه لیک یې ګرو کړی د پاکستان په تیره بیا د هغه هیواد د پوځ له رښتینې مرستې تړاو لري. اوس چې د کابل واشنگټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک پر سر ترنګلتیا په ډیر حساس پړاو کې ده، آیا لویدیځ به د ولسمشر حامد کرزي په غوښتنه پر پاکستان لازم فشار راوړي؟ یو امریکایی سناتور وایي چې د امنیتي تړون لاسلیک دو ته د کرزي د نه حاضرېدو په صورت کې به واشنگټن د راتلونکي ولسمشر ته منتظر اوسي. او سږکال په افغانستان کې پر 2009 هکټار ځمکه نشه‌یي توکي کرل شوي دي. یو امریکایی سناتور وایي چې د امنیتي تړون لاسلیک کېدو ته د ولسمشر حامد کرزي د نه حاضرېدو په صورت کې واشنگټن باید په دې اړه د افغانستان د راتلونکي ولسمشر تصمیم نیونې ته منتظر اوسي. کارلیون باراک اوباما ته د یو لیک په استولو د افغانستان راتلونکي ولسمشر د حامد کرزي په پرتله ډیر د باور وړ بللی دی. دغه امریکایي سناتور ټینګار کوي چې د 2014 کال تر اپریله د امنیتي تړون د نه لاسلیک کېدو په صورت کې باید ټول امریکایي پوځیان له افغانستان څخه ووځي.
د امنیتی هوکړه لیک د لاسلیکولو د برخلیک په اړه د لیدلورو په درشل کې یو امریکایي سناتور هم په دې برخه کې ښکیل شوی. کلی ون چې نږدې دوه میاشتې مخکې افغانستان ته سفر کړی و، براک اوباما ته یې د یوه لیک په ترڅ کې د کابل واشنګټن ترمنځ د مرستو د دوام په برخه کې د لارو چارو پر لټولو ټینګار کړی. عمومي غوښتنه هم دا ده چې د روان زیږدیز کال تر پای امنیتي هوکړه لیک د ولسمشر حامد کرزي لخوا لاسلیک شي او موږ هم هڅه کوو چې د افغانستان ولسمشر د دغه هوکړه لیک لاسلیک کولو ته چمتو کړو. خو ولسمشر حامد کرزی ناسم باور لري او هغه دا دی چې د نوموړي د لیدلوري له پلوه امریکا افغانستان ته ډېر اړتیا لري تر دې چې افغانستان یې امریکا ته لري. دغه امریکایي سناتور پر دې باور دی چې واشنګټن کولای شي چې د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک کولو لپاره د ولسمشریزو ټاکنو د ترسره کولو او په دې برخه کې د راتلونکي ولسمشر د پریکړې په تمه پاتې شي. موږ باید ولسمشر حامد کرزي ته په ډاګه کړو که چیرې د امنیتي هوکړه لیک لاسلیک کولو ته چمتو نه دی، نو موږ باید د راتلونکي کال اپریل میاشت کې د بل ولسمشر په تمه وو. راتلونکی ولسمشر هر څوک چې وي، د ولسمشر حامد کرزي په پرتله به تر ډیره د باور وړ وي. په همدې حال کې د دغه لیک په دوام کې راغلی چې د امریکا متحده ایالات باید د دغې ستونزې د حل په برخه کې د سفر ټاکنې چې هغه له افغانستان څخه د ټولو بهرنیو ځواکونو وتل دي بابیزه ونه ګڼي. هغه څه چې کلیون له هغو څخه د یوه مسؤلیت په توګه یادونه کړې، نه د ګواښ په توګه. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک د نیټې لاسلیک کول څو نورو اونیو لپاره ځنډوي. باراک اوباما ته نږدې سرچینو ویلي چې سپینې ماڼۍ پریکړه کړې چې د امنیتي هوکړه لیک لاسلیک کولو ضرب الاجل د ډسمبر له وروستۍ څخه څو نورو اونیو لپاره وځنډوي. اوس هم پام وکړئ په دې اړه رپورټ ته. امریکا د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک کولو لپاره ضرب الاجل ټاکي. وخت تیریږي خو ولسمشر په خپلو ورلمخ کې شرطونو باندې ټینګار کوي. د امریکا لمړنی ضرب الاجل تیر نومبر میاشت و، خو د افغانستان حکومت هغه وخت جرګه هم جوړه نه کړه. د جرګې له جوړېدو وروسته ټولو د ولسمشر لخوا د 2500 کسیزې مشورتي جرګې د مشورو د منلو هیله لرله. خو ولسمشر حامد کرزي د جرګې په وروستۍ ورځ د ټولو خلکو د هیلو خلاف د خپلو ورلمخ کې شرطونو خبره وکړه او که چیرې عملي شي نو د ارګ پاینا د هیواد په ګټې دي. د دسمبر میاشتې او د کال وروستۍ ورځې د امریکا دویم ضرب الاجل و، خو اوس لیدل کېږي چې ولسمشر حامد کرزي ټینګار لویدیز پر شاتګ تړ کړی او د راتلونکو اونۍ او حتی د ولسمشر حامد کرزي د ځایناستي له راتلو سره د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک کولو خبره کېږي. اوس باراک اوباما ته نږدې چارواکو ویلي چې سپینه ماڼۍ د څو اونیو لپاره د ضرب الاجل د تمدید لپاره چمتو ده. باراک اوباما له افغانستان سره دوه اړخیزه تړون ته ژمن دی او غواړي چې ستراتیژیکې تګلارې سر له اوسه پیل شي. باراک اوباما ته څو نږدې سرچینو ویلي چې نوموړي هوکړه کړې د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک کولو ضرب الاجل د دسمبر له 1 د څو اونیو لپاره تمدید شي. خو ارګ د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک کولو برخه کې پر خپلو ورلمخ کې شرطونو باندې ټینګار کوي او باور لري که چیرې امریکا وغواړي کولی شي د کابل ورلمخ کې شرطونه ومني. رئیس جمهور افغانستان هم در واقع امین خواسته ها و شرایط مردم افغانستان را دوباره تاکید کردن و به خاطر تحققش از امریکا به خاطر امضای ازی به عنوان پیش شرط تحقق و برآورده شدن این شرایط و خواسته های مردم افغانستان خواستن و ما به این باور هستیم که شرایط و خواسته های مردم افغانستان واقعا برحق و مشروع هست. حق دارن صلح در کشورشان تأمین شود، حق دارن بر خانه هایشان بیش از این دیگه حمله نشه و در صلح مانند هر ملت و هر کشور دیگه در صلح زندگی بکنن. د کابل او واشنگتن ترمنځ امنیتي هوکړه لیک پر سر تنګلتیا د ډیرو اندېښنو لامل شوی. د هیواد په تاریخ کې دغه هوکړه لیک د سند په څیر بل هیڅ مورد نه ده مشهور شوی. ټول دغه هوکړه لیک د لاسلیک کولو په تمه دي. سږکال په افغانستان کې پر 2009 هکټاره ځمکه نشه یي توکي کارول شوي دي او طالبان د نشه یي توکو د کروندو د ساتنې له امله له کروندګرو مالیه اخلي. د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړی څارونکی وایي چې یو شمیر بانکونه هم په دې هېواد کې تورې پیسې سپینوي او د نشه یي توکو پیسې بهر ته لیږدوي. په همدې حال کې د ولسمشر د ویان مرستیال وایي چې له افغانستان څخه بهر لویې مافیایي شبکې د نشه یي توکو په چا قولیکت کې لاس لري.
د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې لپاره مرستې د افغانستان او مرکزی اسیا خبري اترې د نړیوال کنفرانس په دویم ورځ وڅېړل شوې. د افغانستان، ایران، امریکا، ملګرو ملتونو، قرغزستان او قزاقستان استازو دغه کنفرانس رهبري کاوه. پرته له ملګرو ملتونو ټولو یو بل د نشي توکو په کښت، قاچاق او لیک تورناوه. د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړی څارونکی وایي چې افغانستان څلور اویا په سلو کې د نړۍ نشي توکي تولیدوي او سږ کال د تیر کال په پرتله کښت ډېر شوی دی. او تر ټولو مهمه دا چې طالبان له دې لارې پیسې ترلاسه کوي او د افغانستان یو شمیر بانکونه ناقانونه پیسو ته قانوني ډول ورکوي. زموږ د ډلې د تخمین له نظره په افغانستان کې د نشه یي توکو کښت د 2012 کال په پرتله په 2013 کال کې ډیر و او طالبانو پر کروندګرو مالیه وضع کړې ده او د نشه یي توکو په ساتنه پیسې اخلي. همیشه بدوش میگیریم و به ما گفته میشه برعکس قاچاق ازی، انتقال ازی، تقاضا برای استفاده ازی و اینا همه در بیرون از افغانستان میشن. یعنی این مشکل یک طرفه نیست، تنها مربوط افغانستان نمیشه. در اینجا ما شبکه های بزرگ مافیایی و بین المللی قاچاق مواد مخدر داریم متاسفانه که ازی استفاده میکنن. خو د هیواد د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت وړاندیز دا دی چې باید نور هیوادونه هم د نشه یي توکو د قاچاقبرانو په نیولو کې فعاله برخه ولري او افغانستان تر اوسه 1500 لوی قاچاقبران او 3000 شپږویشت کوچني قاچاقبران نیولي دي. نور هیوادونه هم باید په همدې ډول مبارزه وکړي. که موږ په سیمه کې 11 هیوادونه ولرو چې مبارزه وکړي، په هغه صورت کې به 111 قاچاقبران ونیول شي. د ایران په استازیتوب د تهران پوهنتون له استادان څخه یو په دغه کنفرانس کې ګډون کړی دی. نوموړی وایي چې د نړیوالې ټولنې په راتګ سره یوازې په یو کال کې په افغانستان کې د نشه یي توکو کښت له 150 ټنه څخه 3400 ټنه ته لوړ شوی دی. انتظار میرفت بعد از واقعه 2001 میلادي در ماه سپتامبر کنترل و برخورداری از اینکه مواد مخدر در افغانستان مهار بشه، اقدامات بین المللی توسط قدرت‌های بزرگ شکل بگیره، ولی می‌بینیم که بعد از سال 2001 میلادی مقدار تولید مواد مخدر و کشت خشخاش از میزان 185 تن در سال به 3400 تن در سال 2002 منجر میشه. د خبرو په مرکزی آسیا کې د امریکایي پوهنتون غبرګون راوپاره. موږ په سیمه کې د نشه یي توکو د ډېرېدو له امله له ډېرو تورونو سره مخامخ یو. لومړی دا چې امریکایي پوځیان د نشه یي توکو په قاچاق کې لاس لري، دویم دا چې روسي پوځیان هم د نشه یي توکو په قاچاق کې لاس لري، او بل تور دا چې تر 2014 کال وروسته د نشه یي توکو قاچاق دوه چنده او درې چنده کیږي. دا ټول پرته له تورونو بل څه نه دي. د ملګرو ملتونو د نشه یي توکو او جرمونو پر وړاندې د مبارزې ادارې شمیرنې ښیي چې په افغانستان کې له 1,300,000 څخه تر 1,600,000 پورې خلک نشه یي توکي کاروي او 200,000 کورنۍ په دې هیواد کې د نشه یي توکو پر کښت بوخت دي. د ښځو پر وړاندې د هرې ورځې په تیریدو سره د تاوتریخوالي ډیریدو دینی عالمان اندېښمن کړي دي. دغو عالمانو د ښځو پر وړاندې وروستۍ تاوتریخوالی وحشیانه بللی او دغه عمل له اسلام سره په ټکر کې بولي. یا دینی عالمان له حکومت څخه غواړي څو د دغو پیښو عاملینو ته سزا ورکړي. په همدې حال کې د ښځو د حقونو یو شمیر فعالان او د ولسي جرګې غړي د ښځو پر وړاندې وروستۍ تاوتریخوالی طالباني بللی او په دې برخه کې د دولت پر نه پاملرنې هم نیوکه کوي. د هېواد د ښځو لپاره هره ورځ تر بلې وحشتناکه، ډاروونکې، ګونګه او تیاره ده. ښایي افغانستان یوازینی هېواد وي چې وګړي یې هره ورځ د سترګو په غړولو سره د هېواد په یوه ګوټ کې د یوې او یا څو ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي شاهدان دي. هغه پېښې چې د دې خاورین ځمکې په بل هیڅ ګوټ به په هغه ډول ونه موندل شي. په 15 ورځو کې 15 زړه بوکنوونکې پېښې، د شونډو او پوزې له پرې کولو نیولې تر ډله ییز جنسي تېرې وژنې، د مېړه په شتون کې
پر بل کس اجباری واده کول. په تازه راپورونو کې د اروزګان ولایت مرکز ترینکوت ښار ته څیرمه د دې یک په صحرا کې د دوو میرمنو مړی موندل شوي دي. یو له دغو میرمنو څخه فیروزه نومیږي چې د اروزګان ولایت په امنیه قمندانۍ کې د پولیسو په کتار کې دنده ترسره کوله، او دویمه یې ملالۍ نومیږي چې د ترینکوت په ښار کې په یوه ښوونځي کې ښوونکې وه. دغه تصویرونه د هرې هغې ښځې چې په دې هېواد کې سا اخلي په زړه کې ویره او ناهیلي رامنځته کوي. دغه پرله پسې او وحشتناکو پیښو د دینی عالمانو غوسه راپارولې ده. دینی عالمان وایي چې له دینی ارزښتونو څخه د خلکو نه خبرتیا د دغو تاوتریخوالو د ډېرېدو لامل شوی دی. در مسجد مخصوصا در نمازهای جمعه یک رسانه بسیار قوی است در اختیار علمای دین که باید از این فرصت و از این ظرفیتی که در اختیار خود داره آگاهی مردم نسبت به دین و معارف دین و ارزش‌های دینی بالا ببره. د ملي شورا یو شمېر غړي او د ښځو د حقونو مدافعین د تاوتریخوالو ډېروالی بېمخینې او ټکان ورکوونکی بولي. د هغوی په باور د دولتي ادارو لخوا د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالو قضیو او عاملینو پر وړاندې د مجازاتو معافیت او کمزوری عمل کول په هېواد کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د ډېرېدو لامل دی. اقدام عملی نیاز است، تعهد سیاسی جدی نیاز است. ما نیاز داریم تا عمل کنیم، نیاز داریم تا فرهنگ معافیت ختم بتیم، نقطه پایان برش بگذاریم. ما نیاز داریم تا ایره یک به اونان یک معضل ملی ببینیم. یعنی واقعا خشونت در حال تبدیل شدن به یک معضل اجتماعی است. پنج قضیه را در پنج روز که میبینیم هر کدامش عاملش فرار کرده. خودش میتونه یک مثال باشه که ما حکومت افغانستان پایگرد قانونی نداره در مقابل قضیه خشونت علیه زنان. چالش های دیگه بزرگی هم داریم که مثلا ساختار پلیس هنوز هم مثلا یک پلیس ضد شورش است که با طالب در جنگ است، پلیس نیست که هنوز هم مثلا مردم از حقوق با دفاع بکند. لدی حالت سره سختی اندیشنی شته دی چې په 2014 میلادی کال کې له افغانستانه د بهرنۍ ځواکونو په وتو سره به حکومت ونه کړی شي چې د ښځو په برخه کې په تیرو څو کلونو کې راغلي لاسته راوړنې وساتي. ډیری امریکایان د افغانستان له جګړې څخه خوښ نه دي. د واشنگټن پوسټ او ای بی سی نیوز نوې ټول پوښتنه ښیي چې د امریکا 68% وګړي د افغانستان په جګړې کې د خپل هیواد له ونډې څخه خوښ نه دي. د دغې ټول پوښتنې له مخې د افغانستان جګړې د دې ارزښت نه درلود چې د امریکا ځواکونه 14 کاله په دې هیواد کې جګړه وکړي، خو بل پلو د امریکا 55% نور وګړي غواړي چې په افغانستان کې د ترهګرو د له منځه وړو او د افغان پوځیانو د روزنې لپاره د هغه هیواد یو شمېر کم پوځیان پاتې شي. دیارلس کاله جګړه او پایلې ناخوښي. واشنگټن 14 کاله مخکې په افغانستان کې خپله جګړه پیل کړه، خو اوس امریکایان له دغه جګړې خوښ نه دي. د واشنگټن پوسټ او ای بی سی نیوز ټول پوښتنه ښیي چې په 68% امریکایان په افغانستان کې د واشنگټن له جګړې خوښ نه دي. په 30% امریکایان په افغانستان کې جګړه بې ارزښته بولي، په داسې حال کې چې 68% نور امریکایان دغه جګړه کم ارزښته بولي. Yes, it's true. Okay, د امریکا ډیری خلک په دې باور دي چې په افغانستان کې د امریکا شتون هیڅ ارزښت نه لري، او په دې لاره کې د امریکا هیڅ بری نه دی په برخه شوی. زه خپله شخصا په دې باور یم چې دا نظر سم نه دی. زه او زما په څیر کسان چې په دې برخه کې دخیل یو، د ډیرو متحدانو ملاتړ مو په دې برخه کې ترلاسه کړی دی، او غواړو چې د امریکا خلکو ته هم دغه پیغام ورسوو چې افغانستان یوازې د طالب ځای نه دی، افغانستان یوازې د یو یا دوو رهبرانو ځای نه دی، بلکې افغانستان د ملیونونو افغانانو ځای دی چې د تیر 10 کاله په پرتله اوس په ډیر ښه حالت کې ژوند کوي. په 50 نور امریکایان غواړي چې په افغانستان کې لږ شمېر امریکایان د افغان ځواکونو د روزنې او ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې لپاره پاتې شي. 40% امریکایان غواړي چې ټول امریکایي ځواکونه له افغانستانه ووځي. 55% نور له افغانستانه د ډېرو ځواکونو په وتو خوښ دي. 2% نور په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شتون او جګړې په اړه هیڅ نظر نه لري. پوهیږم هغه څه چې واشنگټن پوسټ خپاره کړي دي لازمه ده چې پر وړاندې یې ځواب وویل شي. موږ او متحدان مو باید د افغانستان رښتینی داستان او د خلکو پرمختګ د امریکا د خلکو لپاره وړاندې کړو. جنگ افغانستان بعد از 12 سال هنوز در بنبست است. برن ثمری که طی 12 سال شده نتیجه ای که آرزو بود برده نمیشه. اگر نتیجه نشه باید استراتژی نوی، طرح نوی و سیاست نوی مطرح شه. 14 کاله پر افغانستان د واشنگټن له برید څخه وتلی دي.
په هغه وخت کې څلور نوي په سلو کې امریکایان په افغانستان کې د خپل هیواد له جګړې خوښ وو. امریکا پر ایران هستوي وسلو ته د نه لاسرسۍ په موخه نوي بندیزونه لګولي دي او دغه بندیزونه به له ایران سره د یو جمع پنځه هیوادونو ترمنځ د خبرو اترو د بې پایلې پاتې کیدو په صورت کې سمدلاسه عملي شي. له بل پلوه تهران د نویو بندیزونو لګولو د ژینو تړون د منځپانګۍ خلاف بللی دی. د کابل واشنگټن ترمنځ امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک کولو په برخه کې ځان د هرات ولایت د زعفرانو نړیوال بازار هم له ماتې سره مخ کړی دی. د بزګرانو په وینا په هرات ولایت کې 90% تولید شوي زعفران نړیوالو بازارونو ته صادرېږي. د هرات ولایت زعفرانو په بروکسل کې د 1200 ټولونو څخه د خوند پلوه لومړی ځایګی خپل کړی دی. په لندن کې د تیاتر د تالار د چت د نړېدو له امله 90 تنه ټپیان شوي. دغه پیښه تیره شپه په لندن کې د اپلو تیاتر د نندارې په وخت کې رامنځته شوه. په لندن کې د بیړنیو خدماتو کارکوونکو ویلي چې د ډیرو ټپیانو روغتیایي حالت د اندېښنې وړ دی. د لندن د امنیتي چارواکو په وینا په دغه تالار کې نږدې 900 تنه وو چې تر اوسه د دغې پیښې اصلي لامل نه دی روښانه. ترنو لیدونکو له تاسو خپل ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننه دا ول یک څخه خبر خاطر وریا دی اوسئ.